ګرانو کتونکو، اوس مونږ په د څو شعرو سره محترم مظلوم یار صاحب په طرف راځو چې سسته د خلګۍ څه د غوټۍ مسکا، ستا د خلګۍ څه د غوټۍ مسکا، ګل سره د زکه کړم بار نسبت، خدای د تر همره برابر ساتي ستا د لوپټې ما د دستار نسبت، او نه د لیوانو او نه پروغو کې، نه د لیوانو او نه پروغو کې چا سره چې وکړو مظلوم یار نسبت. کامل شاه مظلوم یار صاحب هم پېښور پوهنتون نه په پښتو کې ایم اے روانه ده، او په مستقبل کې مې د ادب ډېر زیات امیدونه د ادب د خدمت کولو امیدونه ورنه ساتلی دي او ان سره پوره کوي به. نو راځو چې دنه څه هر و دته خاص کوو چې دا هم د ادب په لحاظ سره څه راته وواروي. ډېره مننه د ډاکټر آصف صاحب او د زاهد نورجان سرجي چې دوی دومره تکلیف وکړو چې موږ د پوره دومره پروګرامر جوړ کړو. زه ډېرې خبرې نه که د خپل غزل نه د یو دوه شعري نه د بل غزل ویایم جی ارشاد چې وخته د چا شوې په څه وغولېدې، وخته د چا شوې په څه وغولېدې او درنه بدرنګې خاطرې ووتې، وخته د چا شوې په څه وغولېدې درنه بدرنګې خاطرې ووتې، او زما او ستا مینه تر غاړه به شي، زما او ستا مینه تر غاړه به شي، که د نفرت دا فاصلې ووتې. شعر ده چې د مینې تږي دواګیر لټوم، د مینې تږي دواګیر لټوم، څه شول له ټنډې مې چینې ووتې. او غزل ده چې د دومره تنهایی د انتظار زما درزار، د دومره تنهایی د انتظار زما درزار، او ګلابه د زړه باغ کې مې بهار زما درزار. او هم هسې په وړیا د ستا یادو او ستا دردو ته، هم هسې په وړیا د ستا یادو او ستا دردو ته، بهیر د شوګیرو مې تر سهار زما درزار. او شعر ده چې د مینې مې سکي باید چې ټول په ما پیرزو کړي، د مینې مې سکي باید چې ټول په ما پیرزو کړي، که څومره ترېنه اخلمه خمار زما درزار. او وفا دی یا جفا دی یا کینه دی یا په خوله دی، وفا دی یا جفا دی یا کینه دی یا په خوله دی، اقرار دی د په شونډو کا انکار زما درزار. شعر ده چې زما د ژوند د برخې هغه ټول ترخه زما، زما د ژوند د برخې هغه ټول ترخه زما، زما د ژوند د برخې هغه ټول ترخه زما، خواږه خواږه مې ټول د ژوند په لار زما درزار. او مقطع ده چې که زړه او که مازغه زما د واک له شپو له ووت، که زړه او که مازغه زما د واک له شپو له ووت، بس یار ما مظلوم یار دا انتشار زما درزار. بل ارتر وویک ښه ډېره مې په یاد شوې نن ماښام په لاره لاره، ډېره مې په یاد شوې نن ماښام په لاره لاره، همدغه مشغوله ده بس مدام په لاره لاره. او حالاتو ته زیر یم د احساس په سترګو ځکه، حالاتو ته زیر یم د احساس په سترګو ځکه، اخلم د وخت درد څخه الهام په لاره لاره. او شعر ده چې د دوه غم جانان غم دوران زما ملګري، د دوه غم جانان غم دوران زما ملګري، زه تل ورسره اخلمه هر ګام په لاره لاره. او شعر ده چې د زړه نه مې دعا د نیکمرغۍ په پیرزو کېږي،
د زړه نه مې دعا د نیکمرغۍ په پیرزو کېږي چې چرته زم راځمه د بګرام په لاره لاره د زړه نه مې دعا د نیکمرغۍ په پیرزو کېږي چې چرته زم راځمه د بګرام په لاره لاره او د ګلو په کر څه خو د بمونو کر یې وکړو د ګلو په کار څه د ګلو په کر څه خو د بمونو کر یې وکړو راځي چې زمونږ کلي ته کړه پام په لاره لاره ډېر زبردست ډېر زبردست مقطع دو چې پښتون د ژوند شهباز ته مظلوم یاره نه پوهېږم پښتون د ژوند شهباز ته مظلوم یاره نه پوهېږم وخت څو ورته ستی به داسې دام په لاره ډېره مننه ډېر زبردست ماشاءالله حبشي صاحب مظلوم یار صاحب نه یو جهان مننه او ډېر ښکلې شاعري یې راسره شریکه کړه